سلامونه او احترامات ملګرو صدام حسین شباب ما یو ځل بیا تاسو مخې ته یم. نن زه په خپله علاقه با جوړ کې موجود یم. سپرلی دی، شاته به تاسو راګرینې وي، په نظر راځي ډېر ښکلی موسم دی. وایي یو شعر دی سپرلی باره کې زما، وایي: سپرلی رنګونه ورول هر خوا نغمې خورې وي، ستاسو په چم کې مې په هر لوري نظر تیر شو. دا ویډیو زه جوړوم، زما یو ډېر یو خوږ ملګری، یو نږدې ملګری دی، هغه یو یوټیوب چینل دی روښانه ډیوه، د هغې دپاره زه دا پروګرام ریکارډ کوم. یو کلام ستاسو مخې ته راوړم، تاسو ته وړاندې کوم. امید دی چې دا کلام به ستاسو خوښېږي. خو د روایتو تر مخه د کلام نه مخکې یو دوه ټپیزې دي. وایي: لاړې د بل پلار دلداره، لاړې د بل پلار دلداره، او سو کم رمه ناقراره، لږ مې تپوس کوه نګاره، وایي زما د پیغلې په شان یاره، راشه چې چل د ژوندانه درو خایمه. او یو بل ټپیزه ده، وایي: ښه د جرګو او کار سړی وم، ښه د جرګو او کار سړی وم، او د پښتنو د لار سړی وم، په قوم اوچت د سر سړی وم، وایي د ازمرو د ښکار سړی وم، په تا مین شوم ګیدړان مې ځغلوینه. او یو بله ټپیزه ده، وایي: د زړه په زور سترګو ته ګورم، د زړه په زور سترګو ته ګورم، او شومه نسکور سترګو ته ګورم، څنګ به یې نور سترګو ته ګورم، وایي زه به یې د رور سترګو ته ګورم، رور به یې د خور سترګو ته ډېر کتلي وینه. او یو کلام دی مطلارس ده، وایي: مقیش د ستارو یې په سور شال کړی دی، مقیش د ستارو یې په سور شال کړی دی، او د تورو تورو زلفو یې په مخ ټال کړی دی. او چې څنګه به وي وسه لیونۍ په جړا تلی، چې څنګه به وي وسه لیونۍ په جړا تلی، او ډېر عمر پس مې زړه د ذهن سوال کړی دی. او چې واورید د رباب ټنګ نو په سر یې جام رواړه. او مخکې شعر دی، وایي: چې واورید د رباب ټنګ نو په سر یې جام رواړه، او دا ګوره کنه شیخ نن کم کمال کړی دی. او د کلي یو مین راته نن ښار کې داسې ووي، د کلي یو مین راته نن ښار کې داسې ووي، ما ولیدل په ښار کې هم چا لارې ته دیوال کړی دی. او نامه یې پرې لیکلې وه: شباب خورایې نه کو، نامه یې پرې لیکلې وه: شباب خورایې نه کو، دا کار یې په رومال په کم جمال کړی دی. ډېره مننه. انشاءالله په دې هفته کې به هم چې کرم زه پېښور ته لاړ شم، زمونږ یو تفصیلي انټرویو به هم په دغه د یوټیوب چینل نه اپلوډ کېږي، تاسو ته به مونږ دراوړو. زه څومره ملګري چې دي پښتانه رونه دي دنیا په هر ګوټ کې دي، هغو نه زه یو خاص کوم، یو ریکوست یې کوم. زما ډېر یو خوږ ملګری دی، زما ډېر نږدې ملګری دی، او هغه خپل یو یوټیوب چینل روښانه ډیوه په دې نوم باندې یوټیوب چینل چلی، د پېښور پوهنتون د جرنلزم ډیپارټمنټ سټوډنټ هم دی. نو هغه نه به دغه د یوټیوب د لارې به تاسو دا کلام هغه اپلوډ کوي، دراوری به. امید دی چې دا کلام به ستاسو خوښیږي. او څومره پښتارونه چې دنیا په هر ګوټ کې دي، د هغو نه زه یو خاص کوم، دا یوټیوب چینل روښانه ډیوه سبسکرایب کړي، او د خپلو ملګرو سره یې شیر هم کړي، او خوندونه ترې واخلئ. ډېره مننه.